السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز سامعینو، دا الله رب العزت ساجبه غوندې کې قانون دی. الله رب العزت هغه ذات دی او هو یطعم ولا یطعم. الله رب العزت په خپل باندې نه خوري، د خوراک نه پاک دی او په خلکو باندې خوري. او بیا عجیبه غوندې کې خبره ده چې رحمت خداوندی بهانه میجوید. دا الله رب العزت رحمت بهانه لټای چې په څه طریقه باندې د انسانانو له اجر او ثواب ورکما د جنت مستحق جوړ کړم. په دغه رحمتونو برکتونو کې یو پېشمنی هم دی. پېشمنی عام طور پر ظاهر کې داسې ښکاري چې سړی دا روټۍ وخوري او په دې دا روټۍ د ځان دپاره خوري او بیا به سحر ته قوت میلاویږي او روژه په روژه کې به حشاش بشاشي دته به ګزاره به دی په وخت تېرولی شي. دا خبر هم ټیک ده، لیکن حضور نبی کریم صلی الله تعالی علیه وسلم فرمایي چې تاسو د یهود او نصاراو مخالفت وکړئ او د یهود او د نصاراو کې روجي چې دي نو د هغې کې او د مسلمانانو په روجو کې فرق دا دی چې صرف د پېشمني فرق دی. بس د هغو روجه او زمونږ په روجه کې د پېشمني فرق دی. نو الله رب العزت هم فرمایي، نبی علیه الصلاة والسلام هم فرمایي چې تاسو د دو مخالفت وکړئ، نو دې وجې نه پېشمني لازم دی. او عجیبه غوندې کې خبره ده چې الله رب العزت په خپله باندې او د الله رب العزت فرشتې په دې پېشمني کوونکو باندې رحمتونه رالیږي. ډېر د ثواب خبره ده. یو سړی داسې دی هغه وایي چې یاره زه نشم پاسېدی، نو دا د ډېر لوی رحمت نه او فضیلت نه ځان محرومه ساتي. یو سړی وایي یاره زه پاسېدی شمه لیکن زه خوراک ته مړه نه کېږي، خوراک نشم کولی، نو دی خوراک نشي کولی، دی یو کجورت به وخوري، دی صرف اوبه وسکي، دی لسی وسکي، پی دی وسکي، لیکن صرف چې دا سنت پوره شي. نو دا ډېره لازمي خبره ده او ډېر زیات فضایل راغلي دي. د دې وجې نه موږ هم اهتمام وکړو انشاءالله چې د پېشمني به موږ اهتمام کوو. الله تعالی د عمل کولو توفیق رانصیب کړي. السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاتہ.